Gorila, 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 gorila. Damar, damar, dar, dar. ګوریلا د ملي امنیت نوې تشکیل شوې قطعه ده چې د دفاع او داخله وزارتونو او نورو امنیتي ریاستونو په ګډې همکارۍ به د افغانستان په ټولو ولایتونو کې عملیات ترسره کوي. دا قطعه د هغه ترخی شوي نظامیانو مجموعه ده چې کلونه کلونه یې په سنګرونو کې د مرمیو سره لوبې کړي دي. په کمانډو او ځانګړو ځواکونو کې یې دنده ترسره کړې وي. د دوه کاله ځانګړي تمریناتو وروسته د ملي امنیت په چوکاټ کې ترې د مرګ قطعه تشکیل شوې ده. د دې قطعې هر غړی په مختلفو برخو کې پوره پوره مهارتونه لري او زده کړې په داخل او خارج کې ترسره کړي دي. د دې قطعې سلا د نړۍ د مختلفو سلا جوړونکو کمپنیو څخه اخیستل شوې ده. په سپکو درندو او د نړۍ په پرمختللو وسلو سنبال او مجهزه قطعه ده. په ګوریلا کې جلب او جذب یوازې د افغانستان د ملي امنیت په عمومي ریاست کې ترسره کیږي او تر اوسه 200 مسلکي غړي لري. غیر نظامي اشخاص نشي کولی چې نوموړي قطعې سره یو ځای شي. صلاحیت د افغانستان د ټولو قطعاتو په پرتله ډیر دی او د پوښتنې حق ترې څوک نه لري. د عملیاتو امر د جمهوري ریاست په مشوره د ملي امنیت د ریاست نه ترلاسه کوي. تر ټولو سخت او پیچلي عملیاتونه د دوی دنده ده. کولی شي د افغانستان په ټولو ولایتونو کې عملیات ترسره کړي. کوم ځانګړی مرکز نه لري او یوازې په بیړني او پیچلي عملیاتو کې برخه اخلي. د دغه قطعې یونیفورم د ټولو نظامي قطعاتو په پرتله مختلف دی. د دې قطعې یونیفورم نظري ساحې ته فرق کوي. که چیرې په ځنګل کې عملیات ترسره کوي د ځنګل لپاره ځانګړی یونیفورم لري او که چیرته په غرونو کې عملیات ترسره کوي د هغې لپاره ځانونه هم هغسې برابره وي. کوم مشخصه دریشي نه لري. دوی د منطقې او عملیاتو مطابق ځانونه چمتو کوي. د دې قطعې هر غړی د عملیاتو په جریان کې هیڅ حق نه لري چې په مخالف لوري له دوو زیاتې مرمۍ مصرف کړي. یعنې داسې روزل شوي چې یوه مرمۍ باید هم ترې خطا لاړه نه شي. نوموړې قطعه خپل لومړني عملیاتونه په نږدو ورځو کې پیلوي. خو الله دې په وطن کې تلپاتې صلح راولي چې نور د افغانانو وینې تویې نه شي. موږ له جنګه ستړي. موږ د جنګ جبران ورکړی دی. چا پکې ټوټې د زړه او چا جانان ورکړی دی. یا خدایا یا خدایا یا خدایا د جنګ لمنه ټوله کړه له دې خاورې تږي یو د امن تل مو دا بیان ورکړی دی. تر بیا ښې چارې له دعاګانو مو مه هېروئ.